بل رائے دار چې دې سره کو دا تنازع دا او کنه دا نو الله فرمایي دا ټول تنازع کې مراد دا چې الله والا رسول الله پښتنه کم مؤمنان یې نو بچو ته اهمیت مه ورکوئ د فیصلې کم مؤمنان یې نو ښځو ته اهمیت مه ورکوئ د فیصلې کم مؤمنان یې نو روایاتو رواجونو ته اهمیت مه ورکوئ د فیصلې نو الله والا رسول ته ورکوئ وګورئ چې هغې چا سره کړې وه هغې رشتې دپاره څه فریاب څه خبره وه هغې دپاره هغې یعنی کم شی و چې هغه ورته اهم و د رشتې دپاره یا نورې فیصلې نورې فیصلې بیا هم دارنګي په سورت نساء آیت نمبر 66 کې یو عجیبه خبره الله تعالی کړې ده آیت نمبر 65 کې دا لکه شوق سره و بعضې آیتونه انسان اسانۍ سره پوه شي بیا هغه ښغونه والي کله ته اسانۍ سره پوه نه شي ګرانوالی محسوس کړي بیا هغه تنګ شي د دې نه که تاسو کوم ځای کې تنګ شئ تاسو درس په دوران کښې هم تپوس کولی شي ما باندې پته نه لګي او یا آخر کښې بیا پوښتنه وکړئ انشاءالله چې رب کوي کیفیت دا و شانې نزول د دې نورې واقعې هم شته خو یو عامه واقعه ده او دا تاسو ټولو ته معلومه هم ده تقریبا ټولو ته به دا معلومه وي انشاءالله چې عمر رضی الله عنه په رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانې کښې د یو منافق او د یهودي جګړه شوه منافق ویلې حق زما دی په ښکاره مسلمان و یهودي ویلې چې حق زما دی دواړه لاړل په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې فیصله یې وکړله منافق دا خواهش نه و چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دې فیصله وکړي ځکه چې هغه پوهېدو چې ما په حق کښې به فیصله نه وي خو یهودي دا خواهش و چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دې فیصله وکړي سره د دې چې هغه یهودي و هغه په دې پوهېدو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم بې انصافي به نه کوي بهر دې فیصله وکړه په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم بیان واورېدو او فیصله یې د یهودي په حق کښې وکړله بهر راغلل منافق وویلې چې دا خو نه منم یهودي ته یې وویلې زو عمر رضی الله عنه باندې فیصله کوم او د ده خیال دا و چې دی خو جلالي طبیعت والا سړی دی او مؤمنانو سره ډېره مینه ده او یهودیانو سره یې نه لګي نو زما په حق کښې به فیصله وکړي لاړل عمر رضی الله عنه ته خپل بیان یې وکړو د یهودي ورته وویلې چې یا عمر دا فیصله چې کومه ته کړې دا مخکې رسول الله صلی الله علیه وسلم کړې ده وایي څه فیصله وه د هغه وایي د هغه فیصله زما په حق کښې وه د یهودي ورته وویلې زما په حق کښې وه وایي نو بیا ولې وایي دی نه مني دا منافق یې نه مني بشیر وغیره چې نوم یې و نو هغه لاړو دننه تورې یې راواغل او د ده سر یې ووهه چې کم سړی چې د رسول الله فیصله نه مني د عمر فیصله به دا وي چې سر یې کټ شي زما فیصله دغه ده زما فیصله دغه ده یو هنګامه جوړه شوه هنګامه جوړه شوه چې عمر خو رضی الله تعالی عنه خو مسلمانان وژني دی خو د مسلمانانو قاتل دی وغیره او فتوې جوړې شوې وغیره مسله جوړه شوه نو الله د عمر رضی الله عنه رایې ته اهمیت ورکړو الله د هغه خبره الله تعالی دلته سورت نساء کښې کړې ده الله فرمایي فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینهم الله فرمایي قسم خوري نه داسې نه ده دا تاسو یې چا ته مؤمن وایي الله وایي قسم دی ستا په رب باندې تا رب په دې باندې ګواه دی دا رب درته دلیل دپاره الله تعالی خبرې کښې تاکید پیدا کوي نو ځکه وایي لا یؤمنون دا تاسو چې د ایمان دعوې کوئ دا چا برې کښې مؤمن وایي دا مؤمنان اډو کښې دی نه دي الله فرمایي دا سره مؤمنان نه دي دا نه دي مؤمنان ولې نه دي مؤمنان حتی تر هغه وخته پورې یعنې که یو سړی د ایمان دعوګیر دی نو الله قسم خوړلی دی چې ای دعوګیره د ایمانه مؤمن نه شي کېدلی تر هغه وخته پورې چې پیغمبر علیه السلام فیصله کوونکی وګرځوي او بیا هغه ونه مني او صرف وی منی نه صرف منلو خبره الله نه ده کړې الله تعالی فرمایي لا نم سر ثم لا یجدون فی انفسهم حرجا دا په خپل زړه کښې تنګي هم نه کړي محسوسه د پیغمبر علیه السلام فیصله په خوشحالي سره ومني او چې دی خوشحالي سره ونه مني نو الله فرمایي دی سره مؤمن نه دی الله فرمایي دی مؤمن نه دی نو خبره خو ډېره خوندوره او ما تاسو ته شاید ښه انداز کښې کړي وي نور خوندې کړی وي که ښه انداز کښې مې کړي وي او که یو بل عالم یا مونږ نه ښه عالم فاضل مونږ دور ما علم نشته هغه یې په ښه انداز کښې وکړي نوره دا مزه کوي خو لږ خو خپل ګریوان ته هم وګورو په کار دی لږ خپل ګریوان ته هم وګورو خفه کېږئ به نه رسول الله صلی الله علیه وسلم د ږیرې پرېښودو دا فیصله کړې ده او که نه یې ده کړې مونږ ولې نه منو څه خبره ده ولې الله وایي فلا وربک فلا وربک رسول الله صلی الله علیه وسلم د جهاد فیصله کړې ده او که نه یې ده کړې رسول الله صلی الله علیه وسلم د تاغوت نه د بغاوت فیصله کړې ده او که نه یې ده کړې رسول الله صلی الله علیه وسلم د جمعې سره د مانځه فیصله کړې ده او که نه یې ده کړې رسول الله صلی الله علیه وسلم د سود د نه خوړلو فیصله کړې ده او که نه یې ده کړې
رسول الله صلی الله علیه و سلم د قران باندې ځان په یولو فیصله کړی او کنه دا کړی رسول الله صلی الله علیه و سلم کړی دا مونږ ولی نه منو او که منو بیا مونږ باندې تنګی ولی راشي دا څنګه ایمان دی دا کم ایمان دی دا چرته دی دا کم دی کې د لکه خود تلاش وکړو دا ایمان چې دا کم دی کې یا مونږ باندې ولی اثر نه کوي دا ایمان یا ولی مونږ دعوه کړی دا ایمان نو الله فرمایي مؤمن دا خبره زما نه ده دا الله فرمایي الله تعالی دې مونږ د دې لیست کې نه راولي الله تعالی دغه درس او دغه قران دا آیتونه مونږ لپاره د سبب او د ایمان د ذریعې سبب الله تعالی جوړ کړي الله دې مونږ مؤمنان کړي الله تعالی دې مونږ مؤمنان کړي او الله دې مونږ معاف کړي بیا الله تعالی فرمایي او بیا مما قضیت ویسلم تسلیما هغه چې تا فیصله کړې ده ویسلمو دې تسلیم شي دا سړی یعنی وی منی تسلیما په پوره منلو سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم فیصله د رسول الله صلی الله علیه وسلم فیصله پوره ومني دا د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فیصله ومني نو به ډیره خدا او کنی الله تعالی فرمایي ما بیس موبایل سم کوي دا د بیس خبره خو نه فلا وربک دا محترم مؤمن نه دی بیا الله تعالی په سوره انفال کې فرمایي دا زما په دې ځکه دا آیات اشاره در کړی و دا هم تاسو لا غواړئ چې زمونږ ایمان خپل ایمان له ګټه دی درځي چې دا څنګه الله فرمایي انما دې ته کلمه حصر ویل کی دا بنیادی طور باندې پټ کی دا تاکید باندې څنګه په یو مکه تاسو پوي کوم چې دې آیات کې الله تعالی څومره زور اچولو کوشش کړی ان بشکا یقینا تاکیدا قام قادا ترا ما منا ند داتې انما چې کله یو دې شې مطلب دا دی دا خبره عمدہ سی دا بل نه دا دا تاکید د پر الله تعالی کوي خبره عمدہ دا بل نه دا یعنی په دې کې بل خبره گنجائش اړو نشته انما خبره دا دا بل نه دا یقینا خبره دا دا بل نه دا المؤمنون مؤمنان الذين اغا کسان دي الله بیان کوي الله مؤمن خي دا درته دا نه خبره نه کو الله بیان کوي چې الله فرمایي مؤمنان اغا دي اذا هر کلا ذکر الله چکل نوم اغسل شید الله بیا ته چلو شی وجلت قلوبهم ولرضی کی زرونه د دوی بلرضا باندې شی یره راشی په دې باندې اغه سره د مینی په بنیاد د الله د ناراضگینا د یره په بنیاد چې الله خبره شی مانا ولرضی شی لار بلرضا باندې شی زرونه د دوی و اذا هر کلا تلیت آیاته چکل تلاوت کله شی آیاتونه د اغه کلم چې د الله آیتونه تلاوت کړې شي د قران آیتونه تلاوت کړې شي زادت هم ایمانا د دې ایمان او طرف زیات شي د ایمان الله فرمایي مؤمن هغه دی یقینا مؤمن هغه دی بل نه دی کله چې د الله نو ماغستل شي د زړه په لردا شي او چې کله د الله آیتونه ولوستل شي نو د دې ایمانونه ور سره زیات شي لکه ما تاسو د روژې مثال درکو زمونږ ایمان خو په مغه تراو کې چې واورم نه زیاتی کې ورته هغه وخت کې نه دی او بیا مو چې کم ملاله چې تیز دي وای چې زره ختم نیولې دا ختم زر نه ورسو او ختم وکړو نو ختم وکړو بیا به نه وایم دا وای چې ختم وکړو ها قران حالان کې قران د اختتام یا رمضان د اختتام د قران میاشت نه ده دا اختتام میاشت د قران کریم په دې کې اختتام کیږي بیا ورته وای د قران کریم او موږ هغه وخت ختم کړو بیا موږ نه وای او موږ باندې اثر نه کوي موږ باندې ولې اثر وکړي چې موږ پوېږو نه لکه مثلا دا آیات اوس کاری ته وای او دلته ولاړ موږ تراو کې ورپسې ولاړ او دی وای انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم اوس کثیر موږ په دې آیات کوی ګمانه باندې او موږ ته فورا دا خبره راشي چې مؤمن خو هغه دی چې د الله آیاتونه واوري نظر باندې لا درځي نو کله ایمان یې موږ کې نو فورا موږ دا یعنی فورا خامہ